بسم الله الرحمن الرحیم. په سټیج ناستو مشرانو، په پنډال کې ناستو همزولو مشرانو، السلام علیکم. راشه راځه په خدای توکل کا، ما د ژوندون د لارې مل کا، خال مې د غونډې ځنې ښکول کا، ډکې راټول کا اورتې بل کا، زمونږ دستور دی په رڼا خوله درکومه. مننه. او څو شعرونه چې د جانان په تمه تمه زندگی ده، د جانان په تمه تمه زندگی ده، شوګیرې مې په خوبونو کې پرتې دي، څه قصې د کتابونو نه راوتي، څه قصې د کتابونو نه راوتي، څه قصې په کتابونو کې پرتې دي. مننه. او پښتنو له چې د امن په لټون وو، پښتنو له چې د امن په لټون وو، هغه سټې په قبرونو کې پرتې دي. مننه. او چې د خدای راکوي پلار دې په کیسه دی، فیصلې په اسمانونو کې پرتې دي. مننه. چې د خدای راکوي پلار دې په کیسه دی، فیصلې په اسمانونو کې پرتې دي. او غزل دی چې پتا کې یوه نښه د وفا نه ښکارېده، پتا کې یوه نښه د وفا نه ښکارېده، زما ځکه په شونډو کې خندا نه ښکارېده. مننه. او اشنا صاحب شعر دی چې یو وختو زه په ډېرو ګډو وډو لارو سروم، یو وختو زه په ډېرو ګډو وډو لارو سروم، ګناه راته د سره څه ګناه نه ښکارېده. مننه. یو وختو زه په ډېرو ګډو وډو لارو سروم، ګناه راته د سره څه ګناه نه ښکارېده. یو ځل مې درته سم د زړه د تله وکتلي، سپوږمۍ د څوارلسمې راته بیا نه ښکارېده. مننه. یو ځل مې درته سم د زړه د تله وکتلي، سپوږمۍ د څوارلسمې راته بیا نه ښکارېده. زما نه به اکثر په شپه کې لار غلطېده، چې مخې ته به ستا د خال رڼا نه ښکارېده. مننه. زما نه به اکثر په شپه کې لار غلطېده، چې مخې ته به ستا د خال رڼا نه ښکارېده. د شلو جنکو په منځ کې ناسته وې ګلرنګې، یوه درنه په حسن کې سیوا نه ښکارېده. مننه. د شلو جنکو په منځ کې ناسته وې ګلرنګې، یوه درنه په حسن کې سیوا نه ښکارېده. فرمانه د هغه سړي نه لرې لرې ګرځه، د کوم سړي چې سترګو کې حیا نه ښکارېده.